أجمعين. أما بعد، لبيغمبر صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت بينيدو أو بايك ياغا واقعات بينيدو جاغا لطايف دا غزان وروس ترى بيخشيوي دي نترشيوي بيان كي واقع بيان شي وجي بيغمبر صلى الله عليه وسلم دا غزنا نسرا نكا وكرا وبي تلاقا كرا جي لغينم وميما الجونية بي دا بيغمبر صلى الله عليه وسلم زوي بيدا شو إبراهيم او دا غواقعي وزاحتم شيو نهم کال چې کله شروع شو نو دا د وفدونو کالو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته ډیر وفدونه راغلي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم مختلف علی قوته خپل کسان لیږلي د صدقاتو او د زکات ترجمه کولو لپاره او دغه شان واقعه د ولید بن عقبه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیږلي بنو المصطلق ته او هغه یې رسول الله ابو زکات نه راکوي بیا یو سریه د حویینا ابن حصن رضی الله عنه چې هغه د بنو تمیم طرف ته لیږلی شوې وه او هغوی چې کله صدقات او زکات منه یې کړو نو بیا د هغوی نه قیدیان راوستی شو. اخرنۍ خبره دا روانه وه چې وفد د بنو تمیم بیا راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته او په هغې کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د هغوی مشرانو ملاقات وکړو او تقریبا اتیا کسان یا نوی کسان لسکم سل کسان د بنو تمیم د خاندان نه راغلي وو چې هغه اکثر مشرانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د هغوی ملاقات وشو او هغوی راغلي دې دپاره وو چې د خپل قیدیان ماشومانان او زنانه در ازادي کړي. په دغه منځ کې هغوی یو مطالبه وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی چې ته زمونږ شاعر او زمونږ خطیب ته اجازت وکا چې هغې اوسو خبرې وکړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم اجازت ورکو نو د هغوی خطیب پاسېدو عطارد ابن حاجب هغه پاسېدو او په دې خطبه کې او په دې تقریر کې هغه خپل صفتونه وکړو او د خپل خاندان خصوصا صفت وکړو. داغه په مقابله کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ثابت ابن قیس رضی الله عنه پاسو او ثابت ابن قیس یو ناشنا خطبه وکړه یو ناشنا تقریری وکړه او پای کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم شان بیان کړ او د صحابه کرامو شان بیان کړ. بیا غوی وی په دې ځای باندې خبره ودرولې یعنی د خطیب خبره د غوی شی و پاتې شاعر د غوی وی زمونږ شاعر لم اجازت ورکړه چې پاسي پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې پایدیسي. عربو کې پخوا دا عدد ډېر اوس لږ کم شوی دی په شعر او شاعرۍ کې به دوی د یو بل سره مقابلې کولې او ډېر تکړه شاعران د عربو سره ډېر تکړه شاعران چې هغوی به په روانه دا شعر دغه شان جوړو د هغې دپاره به یې وخت نه غوښتو او غټې غټې میلې چې به کومې لګېدې لکه د عکاز دا میله او داسې نورې مشهورې میلې چې به لګېدې نو په دې کې به اکثر دې شاعرانو د یو بل سره مقابله کوله او په داسې معمولي مقابلې نه وي ډېرې غټې مقابلې به وي. نو دوی خپل شاعر پاس او ډېر مشهور شاعرو د بنو تمیم سره او د هغه نوم و زبرقان ابن بدر زبرقان ابن بدر دی پاس او هغه شروع د دقې نه وکړه د خپل صفت او شعر و شاعري کې پخوا خو به اکثر دقې کېده چې خپل صفات به بیانېدو او یا به یې د بل بدي بیانوله او که دا نه و دغه نور شاعري به په کوم کېده چې کومې کې به فحاشي طرف ته دعوت و غزلې مزلې به وي دا قسمې خبرې به چلېدې. نو هغه چې څنګه پاسېدو زبرقان بس هغه هم شروع وکړه وي نحن الكرام فلا حي يعادلنا منا الملوك وفينا تنصب البيع ونحن يطعم عند القحط مطعمنا من الشواء إذ لم من الشواء إذا لم يؤنس القزع. من قوي
اغي عزت من خليكيو من قدر انا خليكيو زمن د مقابلي سوق نشتي چې کله به خلکو کې غربت راشي نو خوراکونه منګ تقسیمو ګړي بيزي منګ تقسیمو مالونه منګ تقسیمو فمن يفاخرنا في ذاك نعرفه فيرجع القوم والاخبار تستمع انا ابينا ولا يابى لنا احد انا كذلك عند الفخر نرتفع دغه وي زمونږ صفات دي اوږده شاعري کړې ده ما سیو سو کړی مې ته وویلې ټول خپل صفت به کې وکړو په اخره کې ده ووي دغه منګ یو نو څوک دی زمونږ د مقابلې چې مونږ سره مقابله وکړي او څوک دی چې هغه خپل داسې صفات بیان کړي لکه څنګه صفات چې مونږ بیان کړي څوک دی داسې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکتل وکتو چې شو هغه شاعر چې هغه ته ویل کېږي شاعر رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو څو شاعران وو یو شاعر په دوی کې ډېر مشهور و حسان بن ثابت رضی الله عنه وی چې شو حسان بن ثابت وو یا رسول الله نشتی جمعات کې باغه ټیم نه نو کسی پسې ولېږو ولاړ شه رایې وله هرځې کې چې نو حسان رضی الله عنه پخپله وی زه یو ځای کې ومه چې ګورم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم استازی راغی راځي وی پیغمبر دې راغواړي ولې وی د بنو تمیم شاعر راغلی دی شاعري کوي پیغمبر وی جواب ولې ورکا نو هغه را روان و په منځ منځ کې په دې لاره کې دا شعر وی وی منعنا رسول الله اذ حل واصطنع على انفراد من معد وراغم منعناه لما حل بين بيوتنا بأسيافنا من كل باغ وظالم پیغمبر خو چې زمونږ منځ ته راغلی دی موږ یې حفاظت کوو او دا حفاظت او دا دفاع به موږ په توره باندې کوو دا موږ په ژبه باندې کوو دا موږ له په هره طریقه باندې راځي مطلب دی چې موږ به دفاع کوو که هغه شعر و شاعري دی شعر و شاعري خو د هغه فن دی ورغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې رسول الله سلم ته وکتو هغه ورته قم یا حسان حسان پاسې فعجب الرجل فيما قال يسري جواب وکا ده خدا ده خبری کری اچی سنگ پاسی دو وی رسول الله اجازت تے وی اجازت تے وی حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ بدری قریش جواب کو قریش خو به حجا کو ل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس بدر دی وی او سپکی سپوری به پس بشیر و شاعری کی ویلی نو جواب به حسان ابن ثابت کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته حسان جواب ورکوي جبريل هم تاسو لري یاري دا دومره لوی شاعر اجي شروع کړو ان الذوائب من فهر واخوتهم قد بينوا سله للناس تتبع يرضى بها كل من كانت سريرته تقوى الاله وبالامر الذي شرعوا قوم إذا حاربوا ضروا عدوهم أو حاولوا النفع في أشياعهم نفعوا سجية تلك فيهم غير محدثة إن الخلائق فاعلم شرها البدع باسدوي إذا تمنوي حقيقي إذا تمن أخذ قريش دوي أخذ مهاجرين دي كم راقلي إذا من تربت أو دوي دا ملغري تلقى دوي نيز دكي بادری بود دوی نیزده که شجاعت بود دوی نیزده که آغا قوم ده چی دشمنی ده وسر اکڑا نو دشمنی وسر سر تنیشی رسوله او آغا قوم ده چی ملگرتیا وسر اکی نو پا ملگرتیا که دمانه هر سب قربانه آغا مکده شاعری اکڑا او ده مهاجرین و صفتی اکو ده انصار اکو چی دوی پا دین بانده هر سب قربان کلی دی منگ ده پیغمبر ملگری و منگ ده پیغمبر سر ولاری و او باخره کی دتوی چی اکرم بقوم رسول الله شیعتهم اذا تفاوتت الاهواء والشيع عزت من خو هغه قوم دی چې کوم وی د پیغمبر سره په مرسته کې ولاړ دی تاسو کوم عزت یادوي تاسو کوم خپل شان بینوي شان خود هغه قوم دی چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ولاړ دی او دغه سره مرسته کوي دغه په دین باندې ځان قرباني اقرا ابن حابس او ابن تیمین په مشرانو کې دا خبره خو ما کړې وکړه پیغمبر ته چې آواز کو د بارنه روزه محمد
صلى الله عليه وسلم أقرأ ابن حابس تكرر شعيري وورد حسان رضي الله عنه حيران شو ويببلار ميلي قسمي وي أولا جاهليتك بدو إسلام قبولك ولا دقا مسيري ودني ومالو تي ببلار باني قسم خوراك دا شرك دا أنا روادي لخطيبه أخطب من خطيبنا ولشاعره أشعر من شاعرنا ولأصواتهم أعلى من أصواتنا أرسوي لا نخدم شو داغا خطيب زمانك بخطيب زورا ورشو داغا شاعر بما زمانك بشاعر زورا ورده داغا وازون زمانك دا وازون نوچد دي باتي بقيسه شو كلا دا خبره تري وشو نطول إسلام قبول طول الإسلام قبول كو پیغمبر صلى الله عليه وسلم ولا قيمتي تحفي ورکڑے قيمتي تحفي او بے پیغمبر صلى الله عليه وسلم اعلان کو وی دو غسوم رکے دیان جی چا سره کئی مازا دی کے واپس کئی لیکن جاگ تقسیم شیو او زکا بحرے رضی اللہ عنہ وی بس ہی بخاری سے مسلم کی دا روایت تے وی دری خبری ما دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ناوری دلی دی دا بنو تمیم پا بارکی او دا غورزی نو سر زمان سم محبت دی ابنو تمیم قبیلہ دا دیر معروف قبیلہ دا اصل العرب اصل عرب دی او اکثر دا دلتا پی نجد او خواوش علاقی تی دی او دی نور ملکونو کی مشتی عراق کی لگ دیر دی باز نور ملکونو کی دی و اکثر دلتا چنن سباو دا سعودی عرب ویلکی گی دی ملکی دی بنو تمیم ادری خبری سدی و یو ما دا پیغمبر ندا خبر آوری دلی دا چی هم اشد امتی علی الدجال زما پا امت که با سخت مقابل دجال سر دا بنو تمیم که دوی ما وی دا دوی یو قیدی پا دا قیدیانو کی چی اگر اوستشی و اگر عائشی رضی اللہ عنہ سر آوا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی اعتقیها دا زادکا پریدا فإنها من ولد اسماعیل دا خود اسماعیل علیہ السلام پا بچو کی دا یہ دوی خبر دا شو دریم دا وچی کل دوی اخپل زکاة و صدقی راولی گلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تربتا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی ولی دیوی هذه صدقات قومنا دا خود زمان دا قوم صدقی دی نو یہ دری خبرو دلاسا زمان دا دوی سر دیر محبت پیدا شید یہ روایت کی دیس رازی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عائشی تووی وی عائشی ان سرکی ان تعتقی من ولد اسماعیل فاعتقی من هاولا کستا دا خوکی چی دا اسماعیل علیہ السلام پا بچو کی سوک ازاد کی کنا نو دا کم جنی چی تا سر دے زنان دا ازاد کا او دا دلیل لے پا دیمانی چی دا کم قیدیان چی او دا تقسیم کریشیو دکی چی عائشی رضی اللہ عنہ تبکی دگا زنانا ملاو شیوا یا دگا جنی یا کوئی اغسطی و پیسو باندی یا تہی بکڑی شیوا خو الگرز چی کرے دا گوی دا قوم را گئی او دا مشران را لو نو مسلمانانو سر چی سمر قیدیان دا دیو اگر ٹولی سکرو اگر واپس کرو نو دا دوی فضیلت تی دا دوی فضیلت تی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دری فضائل دا دوی بین کری دی او زکر دا خبر یاد کی اصل خو پا اسلام کی خدا فخر نشتی دا قوم پا بنیاد بندی اسلام کی خبر طول دا تقوی دا او طول دا دینداری دا او زمان دا باز خلی چی کینو دی عربو بسی دیر اسمک اسموری وی او باز خصوصا دی عرب بسی دا چی کم پا دی نجد علاقه کی او حجاز کی او دی سعودی عرب کی او دی خواب شام الکونو کی جزیرت العرب پا دوی بسی عرب مرد دا دیسی و دوی تو گورا و دین تو گورا و کار تو گورا ام دا که خلق دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا جال صلی اللہ علیہ وسلم طولن لوی مقابلم دوی کئی بس منگا چی کل کینو زان را تخکاری چی پر طول دنیا کی که دیندار دی اگر صرف پختانی دی و دا پختانو دینداری ما تا معلوم دا کنا ما تا معلوم ہے چی دینداری پس درجہ کی دا و کچا کی دینداری شتی اول خونن سوا
فتنی دیری شیوی دی بی دینی عمل شیوی دی که چاکی دین داری دا نو دا سی دین نا ندین خبر دیر لک خلق بکی دا سی دین نا خبر دی پخبل جهالت بانی اختشیوی دی عوامی پری دا مولیان مولیان لکنن دی و مولا تقریر می آوریدوی و مرگری راولیو وی دا پیغمبر دیر آثارو پا دی مکہ و مدینہ کی اخوی دا وابیان دیو اللہ تباہ و برباد کی دی ملک دا باچائنی آدھوار اخوی دوی ختم کرو اخوی دوی ختم کرو نو مای دا نر زامن دی زکی ختم کرو پر خو دیوے نو تتی بیا خوزی دی او زکی ہوئے وی حضرت شاہ سے بوی چیزے او پیر دے گارے حرالتنو که گارے سوری آدھو وی التمی کمیس ویستو پا دی غرب وری مویزان سم دیسی تورا تاو کو ویزا که چی ما تا پتو چلی پیغمبر بدن دلتا لگی دلی نکتا ویس دی حکومت اجازت دور کر خدا طول لازی دا غزان با تاوی را تاوی نی دا خو آغا موحید خلق تی وللہ الحمد او پا دی من شکر ادا کو چی اللہ حرمین دوی پلاس که ورکڑی دو دوی خزمت که اعلا خزمت دا خو جدا مسئله دا چی دا دوی کئی خو خکولی خبر دای چی عقیده دا توحید دا عقیده دا توحید او بیا ورست دا منگرد خبری کول او دا پروپیگنڈی جوڑول دی نزان لری ساتی دا ملک چی دی سعودی عرب دا دا سنیانو دا اگا مسلمانو چی سنیان دی دا دا خوی مرکز دی دلتا اللہ کور دے دلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جمعات تے کمیز یا تے پہر چاکی من دلدی ما ساقت ومن لہو الحسنہ فقط اگر سوک دے چی صرف بھی ہمیشہ نیکیانی کڑی دے اگر سوک دے چی دسر بدین دے کڑی ہر انسان کی کمیز یا تیش دے وعقیدہ دے توحید پدے ملکی پدے ملکی زمان دے خلق و رزق دا نمک حرامی دا او دا دا سپک و خلق و کار دے یو سلوی چی ما مزدوری کردی دا و ما زور لگا ولی ما دا کردی سید کردی دی و دا چاپ از مکا تا دا موقع چا در کردی دا دا اوز منگل تنیسیو پا آمان و آمان که درس بینو نور تسق واری تا دا سم مشکل دی یو سلوی باز مسئلی رو واری دلتا ما تا دا مشکل ارزی که مشکلات یس خبرانا جنم دا مشکلاتو دی والحمدللہ دی ملکی لوی خیر پروت دے او دیزی پا خلکو کی لوی خیر پروت دے زبا مستوستا انشاءاللہ کی دیشی نن درس کی رایشی حاتم الطایی قصے بیان کم چیلے حاتم الطایی دا کم زیو او دا واقعات نو لوی تاریخ دے خلکو پروت دے ایسی پا قصو باندگو ریکار نکی جی تصرف دے او پختن قصے دے او کلوی دا خالد بن ورید بنسب کی دے او کلوی دا پلانی بنسب کی دے پا دی باندی کار نکی کار پا دینداری باندی کی کار پا تقوی باندی کی کار پا دی باندی کی گی چیر چا عقیده ده توحید ده و ده چا نده کار پا دی باندی کی گی چی سوک ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابیدار ده و سوک نه تابیدار پا دی باندی کار کی گی الگرز ده بنو تمیم قبیلی ده لوی فضائل دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بین کردی چی خد دی وفد چی کل اسلام قبول کو نو دی بنو تمیمو یا رسول اللہ یو کس وز تب منگ باندی ما شرکا تب منگ باندی سوک ما شرکا چیستا دی طرف نا پا منگ ما شیری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لسنوی لی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنوی وی یا رسول اللہ القعقاع ابن معبد دی پی ما شرکا دی ما تا مناسب کاری عمر بن خطاب بن سعقوينا يا رسول الله بل أمر عليهم الأقرع ابن حابس دا أقرع في مشركة بل أمر عليهم الأقرع ابن حابس دا أقرع ابن حابس في مشركة أبو بكر الصديق رضي الله عنه عمر بن خطاب يتبس لك ماسر مخالفت مقصد دي چیز دے یا دو انتا دے گیا دے اگو تینا اس تا مخالفت کو زنکو و دوانو خبری بحث مباحثہ لے رہے شو آوازو نے اوچھے دی شو دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ مجلس کی
زكا وينيجدي و نيجدي و جرا دو و چت خرق تباشي ولي دس دراسة ها و چت آواز دراسة نو الله ايتون نازل كلو سوي الله يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون اللو يا إيمان والو ده پیغمبر باواز باوازونه نو چه تو ويگوره اپا مخيو بزور خبری نکوه أن تحبط أعمالكم أعمال بم برباد شي خبر بني ده ما نده نجده وچه ردوی أعمال برباد شي نجده وچه أعمال برباد شي والله تنبیه ورکره نا نبو چه تو يوازونه ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مجلس کی با آواز نو چه تو وي داغه په مخ کې به زور خبرې نه کوي ځکه عبدالله بن زبیر څه وایي په صحیح بخاري کې دا روایت شته وایي فکان عمر بعد ذلك اذا حدث النبي صلى الله عليه وسلم حديثا حدثه كأخي السرار وي عمر بن خطاب بیا ما په خپله ولیدي سوسو بیری د پیغمبر سره به په دومره کم اواز کې او په دومره ټیټ اواز کې خبرې کولې او په دومره غلي اواز کې چې پیغمبر به دې تپوس کو تاسې و ته بیا ووایه داسې ادب به یې کوو دغه هم د هغوی بې ادبي مقصد نه وه خو انسانات دي خبرې د یو بل سره شتاټې شو بای کې اوازونه څه شو اوچت شو الله ورته وایي نه به اوچت وي اوازونه نو دا یو ادب وسوم دی چې څوک د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وارثي عالمي د هغه په نقش قدم روان او علم خلکو ته بیانوي د هغه په مجلس کې هم اوازونه اوچتوي لکه یو نیم به د یو عالم سره مجلس کې ناست وي استاد سره به راسي او به دا قهقهي او دا په تیز اواز خبرې او پکې بدې ردې او جګړې ادب او احترام به کې د دې مجلس وجداد چی دی کی آغا سڑے ناستے چی آغا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وارث دی دا پیغمبر عدب دغو بید آغا دا وارثان وم عدب کی نبا پا خبرو کی محقی کی یونیم سڑے سکے خبرو کی محقی کی یو پیر منگ سر شیخ المحدث غلام اللہ رحمتی اللہ دی ودروغ سید ورکی آغا مجلس کی ناسو منگ سر و بس کسان نگلی و اگر یو بکی ما شا اللہ دا خبرو مشینو نیو کس تا پوسو کو شیخ سب تاوی شیخ سب وی دا مسئلہ سنگا او بس یو اگر شتارت شو مسئلہ وی شیخ سب ناستے خوستا دا مسئلہ جواب اگر دادے شیخ سب ناستے مگل خبری نیدی پکار خو جواب دادے جی گور مسئلہ دیسے دی شیخ سب گروی ناستے او دوم خو شیخ سب ناسته خو تا تقو که خلی لگه بنده کنا بخبره او کی کنا خو ناسته خو تا که خو عدب نیشتی جا خبری تبرید او مشر علیم ناسته او سپینگیر علیم ناسته او تا شیخ سب ناسته او ناس خوده خو عدب خو داره چی تا اگه خبری تبرید ها که خبره که و شیخ سب کستاسو اجازتی اجازتی در کو خبره او که جواب ور که و اجازتی نه در کرده تلی گیشه دا مجلس آدائی بھی گو رہا ہے پا دی بندی زمان یو بین شدی الحمدللہ غب واو رہی را پیدا بھی کئی ملاوی گی دا مجلس آداب پا انٹرنیٹ کی چیم سر چکے انو پا دی عنوان مانے بتا اس تو بین ملاوش دا مجلس آدائی بھی دا علماء دا مجلس زان لآدائی دا مشرانو دا سپینگیرو دا مجلس زان لآدائی او دا کشرانو دا مجلس بے زان لخبری او لکل مقام مقال او دا ہر مقام دا پرخ پلی خبری دی ورسیدی کنه عمر بن خطاب بیا دیر گلی خبری باقی کول یہ روایت کی دیسی مرازی پس صحیح بخاری سے مسلم کی داشتی
چې کله دا آیت نازل شو چې ای ایمان ولا وازونه بنو چې تو اعمال بن برباد شي ګوره نو ثابت بن قیس بن شماس رضی الله عنه نږدې وخت کې څه تذکره شوې ده خطبه چې وکړه د خطیب سره او د خطیب نه مقرر ده دا اواز شي اواز اوچتي کنه اواز کمزوري کمزوري اواز ولا خطیب مزم نه کوي ګوره کم عالم یا مقرر چې اواز دروني او اواز تیزي او کله پکې لږ جذبه کېږي لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به خطبه کوله نو سترګې به څه شوې سرې به شوې او اواز به تیز شو او دې سي بریږي او لکه یو لښکر سره چې لېږي یاره صحابه کرام دي یو لښکر نه یېرئ نو ثابت بن قیس رضی الله عنه یو خو دې خطیب و د هغې د لاسې اواز اوچت ساتل پکار بل د ده قدرتي اواز اوچت و بس دې چې دا آیت یې واورې صحابه کرامو د ایمانونه چې دا آیت یې څنګه واورېدو خاوي الله زما خبره کوي حبط عملي اعمال به برباد شو انا من اهل النار زه جهنمي یم بس کور کې کېناستو سر راتلو پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو څو ورځې ونلیدې به یې تپوس کوي ثابت نه ښکارې او یا رسول الله موږ هم نه لیدلی ولاړ شي کوم ځای کې معلومات یې وکړي چې ورلو کور کې ناستو ويتفقدك رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دې تپوس کوي ما لك تورین راځي وتيوي انا الذي ارفع صوتي فوق صوت النبي صلى الله عليه وسلم واجهر بالقول حبط عملي وانا من اهل النار اغزي ما غوازوني تشي وشتي اعمال ببرباد زي جهنميه او الى بيغمبر صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ثابت خكور كي ناس توجي زي جهنميه بيغمبر صلى الله عليه وسلم تي لاشي ورتوي بل انت من اهل الجنه تو جنتيانو كي رزاق اواز مراد دلتا آغا دي چه يعني قصدن اوازو چه چه يو سره ده داقا اواز طبيعي دي سي ده چه چه ته ده گنانگار نده پا دي بانده انا سبن مالك رضي الله سوي سبحان الله اوی با دي سي سره تا دير حيرانو دا چه پیغمبر بوي چه دا جنتی ده وی منگ باقا تا کتورا کتورا بزن با دي منس کی گرزه دو او یمون به یو بل تری اگه جنتی داری دیگه چی صفا واضح خبر ده پیغمبر ده طرف نه ثابت بن قیس بن شماس جنتی دی نو دا بڑی رجی با چی او سڑی پا دنیا کی گرزی او معلوم ده چی ده سده ده جنتی دی دیر اوچه تا خبر آیا دا نو زکر با دی صحابه کرام وزی بتاجو کیا دا ده اگه پیغمبر چی ویلی جی ده جنتی دی دسی نور صحابه کرام مبارکیم دیسی کله چې د جنگ یمامو جنگ یمامو باره کې مونږ خبرې کړې دي د ابوبکر صدیق رضی الله عنه سیرت چې ما کړې بیانو خو دا هغه جنگ چې د مسلمانانو او د مسیلمه کذاب په منځ کې و چې د نبوت دعویدارو په دولسمه هجری کې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په دوره خلافت کې او په دې کې مسیلمه مردار کړی شوی و په دغه جنگ کې دی دا ثابت بن قیس ومو او باوخ کی عمرهم ډیرو نو انس ابن مالک یو بدغه جنگ کی کله من غونو کان فینا بعض الانکشاف لکه من کی دسی د جنگ کی لکه شات کی دورو لکه کمزورتیا په من کی راغلی و پری مسلمانانو کی یو بدی کی ثابت ابن قیس رضی الله عنه راغ او هغه کپڑے اچولی وی چې کمی د کفن کپڑے وی او خوشبویم لگولی وا او دا دستاسو لا طریقه دا سه طریقه دا او پا دی باندی ملگری عدد کوی او ورنن وقتو پا ہوئی که نو باق دا جنگ کی شهید شهیدی ثابت ابن قیس رضی اللہ عن دن باق دا جنگ کی چاگیت معرکت الیمام ویلے کی جنگ دا یماما دا مسیلم کذاب سر باقی کی ثابت رضی اللہ عن بیا شهید شوه ده ده و فایده یاده که دلتا بله مسئله علماء کرام ده وی امام ابن کثیر رحمه الله ده خبره بیان کرده وی چی
سنجي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په جون کې داغه مخی تا اوازونه و چطول ناروادی او داغه احترام بکه نو داغه شام با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر پا خواکی موازنه و چطی زکی چی دا پیغمبر احترام پا منگ بندی لازیم دی که جونده دی و که پا قبر کی دی احترام داغه چی جونده و داغه وس احترام دا دی چی داغه دا قبر پا خواکی موازنه و چطی او زکر دیزی که روایت امام بخاری روڑه سائب ابن یزید وی ویزه بده مسیح نبوی که ولادو ما نو چا پکانی باندی ویشتم ویچی موکت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ وی ما تیویچی لارش لگه دو کسان راوالا یو دو کسان ناسو او اغوی اوازونو چید کلیو نو پیغمبر بجومات کسی جل کرد اوازونو چید کلیو ویده دوان مال راوالا چرا وستی من انتوما یورویت کردی من این انتوما تاسو لکم زینه مدینه تاسو وینانا موغد طائف نراغلی ویلو کنتوما من اهل البلدی لأوجعتكما تاسو که دی مدینه ویکن ما وحلی ما دل سزادر کولا ترفعانی اصواتكما فی مسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاسو دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جمعات کی آوازو چیتا ہوئی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم احترام دارے چی دا قدر وفات نباد بہم دا قدر قبر پخوا کی آواز نو چھتے ندق کالو نہم کال او دا دید ابتدائی ورزیوی وفد راگے دا بنو اسد ابن خزیمہ دا مغرد خاندان دے او ماوی کن دا کال دا سکال دے دا وفدونو کال دے وابو ریتا سو دیر وفدون راگ لیتی انگو تا مشہور ذکر کرو یو وفد پا کدار آگلو او پا دی که خم مشہران کسانو حضرمی ابن عامر درار ابن الازور وابصا ابن معبد نقادہ ابن عبداللہ او طلیحاء ابن خویلد طلیحاء ابن خویلد طلیحاء چی دے دے گو رے اسلام قبول کردے بے مرتد شے او صرف مرتد شے نے دے نبوت داویم کردے وا ویزے پیغمبری ہم او بے توبہ بیستے ہو اسلام تراؤ پر شیئر ہو او دا قصب انشاءاللہ منگ بیانو تفصیلن چی کل منگ دل سم کال واقعی بیانو بھائی کے اخیرنی واقعاتو کی بدا تفصیلن بیانو انشاءاللہ اشتا استیادی چی دا پا دیر ٹیم کی دوی را گئی دیو توی چی کل رانے نو تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جمعات کی ناسو دوی دی مسیح نبوی ترالو نو سلامی واچو او پیغمبر صلی ويا رسول الله إنا شهدنا أن الله وحده لا شريك له وأنك عبده ورسوله إذا الله پیغمبره من دا قوائكو چي الله يوازي دا عبادت حق دار دي أو تيقين دا الله پیغمبره بنده أو قوله من تابسي بخبل راقليو من تابسي بخبل راقليو تا قوله پا من بسي سوق ندير علي گري چي من لدعوت راقليه او من گو رہ تاثر جنگونم ندی کڑی سنگ چی عربو تاثر جنگ کڑی او من گو رہ کمزوریم نیو قاتلت کا مدر مدر قوم والا تاثر جنگون کڑی من گو رہ دا غوین پا شمار کی سکم نیو گو رہ من دا غوین سکمزوری نیو گو رہ او من گو رہ رالو پا تا پسی من رالو تا پسی او من رالو تا او دا خبری بیکو گو لیکن اسلام قبول کو خبر خط پشو نجیوی من گو رہ جنگ ندے کڑے او تا گو رہ سکر علی گری نی او من گو رہ اللہ اتون نازل کرو رب العالمین سوی یمنون علیک ان اسلمو قل لا تمنو علی اسلامکم اللہ وی دوی اثباتی پتا باندی دا خبر چی منگا اسلام قبول کرده و توائی چی دا خبر با نزباتی پا ما باندی گوره بل اللہ یمن علیکم ان هداکم لیل ایمان بلکہ اللہ دا خبر اثباتی چی دا ایمان توفیق دل در کرده تسو کی جخبر خبر ہے قل اتعلمون اللہ بدینکم
ورته وای پیغمبره الله ته خپل دین بیانوي چې مونږ اسلام قبول کړی که څه کیسه کوي په مخه لیږي په مخه لیږي په مخه لیږي دا آیتونه په دغه موقع باندې نازل شي او سید اسلام دې قبول کړو خبره ختمه شو اثباتي صله یو سړی چې دینداري کوي دره ته خپله فایده ده او که نیکي نقصاني خپل الله له نسک فایده ورکولی شي نه وله نقصان دا شتي نن سبا هم شتي بس لکه مثال چې یو سړی به درس له راشي کیناستو درس بس بی چړپ بس موږ کینو درس که سره راځمه پیټي کول کې یو سړی د الله په لار کې خرچ وکړه بې یاده وه یو سړی دې بل څه عبادت وکړو بې یاده وه او موږ چې هلته جومات جوړ کړو موږ چې کوې وویستو او موږ چې غریبانه وسره او موږ چې د الله په لار کې او موږ دا او موږ دغه الله پیغمبر ته وایي ولا تمنن تستکثر پیغمبر د خپل کار به ګوره زیات نه ګڼي الله پیغمبر ته وایي نو پیغمبر نه لو څوک دی چې خپل کار به زیات وګڼي او زما استاد خطا عبادت چې موږ کوم کوو د الله دا موږ ګوره د الله رحم او کرم دی چې موږ له توفیق راکړی شکر وباسي په دې چې الله چاله د بندګۍ توفیق ورکړي او د دین د زده کولو توفیق ولا ورکي او د دین د بیانولو توفیق ولا ورکي ذکر لا کله سوچ کوم کنه ورب الكعبه د کعبه پر رب د قسم خورم ځان لا چې دي سناش سوچ کوم کله چې الله په دې دومره اربونو کربونو خلکو کې موږ له دا توفیق را کړی اگر که د عمل هم کمزور دی خو توفیق را کړی د دین د بیانولو د دین د زده کولو دین د خدمت کول منګه د بچیانو نه پوڅه ته مرتبه کې بچیان څه ته وي چې بری دومره خلکو کې الله ته غوړي نبی به څه کې خپل عمل به زباتي او بچی زباتي په الله زباتي الله ته چې ما دا کړی دي نه نه لکه څنګه چې الله وي بل الله یمن علیکم زباتنه که کوي نو څوک به کوي الله به کوي چې موږ له توفیق راکړو دی دینداري یعنی ډیر دي چې ګرځي چې هغوی ته توفیق نه میلاوي ډیر دي چې ګرځي چې دین د زده کولو توفیق ورته نه میلاوي ډیر دي چې ګرځي چې د مانځه او د اودس توفیق نه میلاوي ډیر دي چې ګرځي د الله په لار کې پیسې نشي لګولی ډیر دي چې ګرځي چې یو دوه خبرې د دین نشي زده کولی نو که زباتنه کوي الله به یې کوي دا ځکه وفد چې کله راغی وفد بنو وفد بني اسد ابن خزیمه د بنو اسد دا وفد نو دغه ټیم کې دا ایتونه نازل شي دا بنو اسد چې دي په دوی کې ډېر خلک مرتد شي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد وجد هغې څه وه دغه طلیحه طلیحه بن خویلد الاسدي د ده نبوت دعوه کړې وه او ډېر په کې د دې طلیحه په دې دعوت پسې روان شي نو په دې ایمان راوړی وي او دا پیغمبر دی بې چې کله خالد بن الولید رضی الله عنه ابو بکر صدیق رضی الله عنه په دور خلافت کې د مرتدینو سره جنگ کوو جهاد کوو د دوی سره به کیم کړی و او دا ټول راګیر کړي و سم نو څه په کې وجلی شي او بعضو کوم چې پاتې شي و هغه ټول اسلام بیا قبول کړی و او ټول به اسلام قبول کړی و واپس شي اسلام ته او دا طلیحه په خپله چا چې د نبوت دعوه کړې وه دم توبه ویستې او اسلام ته راننوتې و او به اسلام ډیر خشه او په دغه ورځو کې یو سریه پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیږلی وه یو صحابي لیږلی و الضحاك ابن سفیان الکلابی دی لیږلی و قرطا ته قرطا القرطا دا د بنو بکر قوم یو شاخ دی دغه کسانو پسې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ربیع الاول میاشوه او نهم کالو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ضحاک رضی الله عنه لیږلی و د څه دپاره لیږلی و چې د اسلام دعوت ولا ورکي او د ده سره د دې ضحاک سره یو بل کس و الاصید ابن سلمه ابن قرط او په سیرت کې به د ناشنا ناشنا نومونه اورئ او ځکه کوم سړی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سیرت سره عادت دي دا نومونه په هغه باندې ناشنا ناشنا دي نه دي ناشنا او چې سړی نه عادت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سیرت سره
او ناشنای دا غین دا نمونه پیم ناشنای نو ده سر یو بل کسو را ضحاک سر چی آغا تاویل کیگی الاسویت دوی ده دی قوم سر پا کمزی کی ملوشو پیوالا قکی چی آغا تاویل کیگی زجو لاوه زجو لاوه دم پا دی نجد علاقه کی یو زیده دوی چی سنگ ملوشو اسلام دعوتی ولورکو اگو انکاروکو وی منگ اسلام نقبلو و دوی سر جنگو کو جنگی و سروکو او اللہ گوی لشی کس ورکو دا اسیت چی بکیو دا دی ضحاک سر در انو مولی خاص ذکر کو دیلار خبر پلاری ونو دا پلاری دا کافرانو سر مقابلہ کیو دا کافرانو سرو دا مسلمانو با مقابلہ کی یعنی دا گوی بصف کیو نو دا اسیت ورکی دا خبر پلاری ونو سلما را گیروی دا سلما پا اس باندی ناسو او دی تیز روانو نو دول دعوت ورکو دا اسلام و تیوی اسلام قبول که او زدل امانم در کوم سوک در دسمی شویره دی زوی و تووی نو آقا دی زوی تم کنزلی وکلی او دی دین تم کنزلی وکلی نو اسیت تیشو او دی اس تخپی ووالی دی اس تخپی چی بطور بندی ووالی نو اس رولی دو در پلار تیم رولی دو او در پلاری بیا نیولی و نیولی و چوز پدی مسلمانانو که سوک راشی یو کس بی نظر پریو تو مسلمانو کیا گر آگئے بس خبر نہیں ہے کسی نے چرا گئے ہوئی لیو بس سنگی چی ہوئی لیو اپلاری والا مڑکو لو دے دوم رہا داو تلائی گرانو چی اپلار اخپلا مڑکم خونی والا ہو چی سکرائشی مسلمانو کی جی قصہ والا ختم اکی او دیتا ہوئی ایمان چی کل ایمان زلط کشی لا تجد قوم یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو كانوا آباء اے پیغمبرہ اللہ وی یو سڑے دی پا اللہ ایمان ساتھی یو سڑے دی پا پیغمبر ایمان ساتھی یو سڑے دی پا آخرت ایمان ساتھی کی دینشی اللہ وی چی دے دی محبت دا آگا چا سرو کی چی سوک دشمنی کی دا اللہ سرو دا اللہ دا پیغمبر سر نن سبا کو خیر محبتون اٹھول دے پیسو در پا رہی ہے سر پا رہی بچوں کی کم بچے دیر خوخی چی چا سر پیسر دیر چی پیسی او سر دیری دولی جدادون گٹری او حالاتی برابری نبس بیاو اللہ بابا جی بچون کی اللہ برکتو نواجی دای دین دلائی سے محبتو ندی سکتو دنیا دی انتردی چی دا پلارو دا زوری شتم ننسبا اگر دا دنیا دلائی سے قائمہ شوی دا او رور او رور خوبری دا نو چی کم رور پرونو کی غریبی اکسری سکتا پوسم نکی اگر که دین دارے پا دین دارے والا ویسکو وی زمان که دینداری سر سکار دا سر خوی ریالو نیجو تشپانه گریسی او چی مال داری نو کدارور چی مالی حالات خی کدارور منز نکی سن نقصان شدی نا کدارور پیلمون گوری سر خبر دا نا کدارور گیر خری سکت خبر دا نا کدارور ار دمتوب کئی کزینا کئی کشراب سکی که هر سکی خو خیر ده وی خیر ده بدی چلتا سر تنخای تنخای مضبوط ده پیسی و سر دی جیدادی ده نو الحمدللہ زمنگ رشتی او مین محبتونا اگر ده سر دلاس دی دین دلاس دی که زمنگ رور دی کم پلار دی کم زوی دی کم الگره دی دا اگر چا سرم لگی چرا اللہ سرے لگی چرا اللہ سرے نلگی و اللہ کو سر زمانگی لگی کدارت دیر نیجدی امی زمانگو سر نلگی نو دا یو سریه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لگی لیو خواہ یو بل سریه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لگی لیو اگی تاوی لکی گی سریت علقمت ابن مجزر رضی اللہ عنہ علقمت ابن مجزر دا میو صحابیو سبب دا دی سریعی سو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی دا کسان لے گی لیجی چا پیغمبر لدہ خبر روڑو چی دا حبشی باز کسان دا جدہ علاقہ دا منگ جو دا سوئی خالی کتا طول ننسا بسوئی جدہو یا بازو دا جد دوئی دا پاسل کی جد دا دے وی دا دی علاقی دا دا علاقی دا ساحلی علاقی چی کمیو دریاب دا ساحلی علاقی پا دغزی که باز کسان دا حبشی را جمع شوی دی او ارادی خانه دی
دا خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترا ورسید نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی ورگو علقمہ ابن مجزر المدلجی او دام در ربیع الاول میاشوا او نهم کالو دری سوی وسره کسان ولیگل دی حبشیانو ته چې څنګه پته ولګېدی چې هر مسلمانان را روان دي ورسره درې سوه کسان دي ټول وتښتېدو ټول یو پکې پاتې نه شو نو علقمہ چې ځي ته ورسېدو هر څه خالي پراته و هیڅوک هم نه و بس واپس را روان شو په دې لارې کې ورته بعضو کسان وویدي علقمہ ته دی خو مشر وبه هغوی باندې وایي که ستا اجازه دي موږ به د سفر لږ په تعدیل سره وکړو موږ خپلو کورونو ته تعدی ده تاسو بیا په ارام ځای کار څه کوئ هر ځای کې پړا وچوي خو موږ به څه وکړو موږ به لږه تعدي وکړو یارو ځي نو یو څو کسان جدا شو د درېو سوو نه دغسې چې لوکو د علقمہ په دوی باندې یو کس مشر کړو عبدالله بن حذافة السهمي رضي الله عنه ده تويته و بدوي بادي مشرش او ده ديسي قبشبي سلو ده عبدالله بن حذافة سو لقبشبي خوش مزاجه و فلاركي ده كسانو بيوزيكي پڑاوا چو كمو لكم چه جوداشو دوی پڑاوا چو ووري ولگو زاني گرمو را گرمو نوزيكي جمعو موسم يخو او سخوراكي بيم تيارو نو دي عبد الله وتوي وجستا سو امير يم كنه ما هو ياو وي پیغمبر ویلی چې د امیر به منی دي سید کنه دی ویاو نو وی پیغمبر ویلی چې د امیر ومن لا غزما ومن لا وی دي سید کنه ویاو نو زیچ استاد سو ته سیم کوي با او یاو کوي چې ته امیر او پیغمبر ویلی چې د امیر خبره با منی نو بس وی زتا استاد دایم چې دی ورته ودانګي لکم ورم چې بل کړه دې ته ودانګي چې کیچل ته خدای مور خبره منل سي دي لازم دي نو تاسو بوس دانګي عباس پکې خپوش رپای سي د شنه آشنا خبره وکړه و انما فررنا الى النبي صلى الله عليه وسلم من النار من چې پیغمبر خو دې تختیدلی او باغ م ایمان راوړی خو دې ور نه تختیدلی ته بیا موږ ورته ورچه مو خو چې الله دې ور نه بچي او ته په دنیا کې ورته ورچه کسان غصه شو بس پکی پاسی رو خبری گرمی شو ناقو تی امسیکو علیکو انفوسکم زان کانٹرول که انما کنتو اضحک ما اسی مزاق کهو تاو سر رالو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی خبر اوکل یا رسول اللہ وی دیسی قیسا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی که دیوور تسوک ننواتے وی نو دی قیامت پوری با پوور کسو زیده لا طاعت فی معصیت اللہ انما الطاعت فی المعروف پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی د مخلوق خبر با صرف پا آغا خبرو کی منلے کیگی چا آغا المعروف کرازی یعنی د شریعت موافقی د شریعت خلاف نہیں دیسی قسم خبرو کی خبر منلے کی کمی خبری چی د شریعت خلافی پا دیکی بدا امیر خبرم نمنلے کی دا خبر خود شریعت خلاف دا خودکشی دا دا غزان و جلی او خودکشی چی سوکو کی زن پس طریقہ مڑکی ایتا سزا دا کدے چی بودگا طریقہ بزن مڑکی بیا بجوندے کی بیا بزن مڑکی بیا بجوندے کی او تا گئی سزا دا نیو پکی دا قیسر آگے لیوا دکھو گب شپ لگو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وینا کدی کسانو دا خبر منلے و دا انگلے وی وور تا دا قیامت پوری بابدی وور کی سوزے دی خبر بمنی و پا آغا خبرو کی چی دی شریعت موافقی او یا دی شریعت خلاف نئی ابا ما نئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی پسی چی کم امیاشو ربیع الاخر چی و تویی ربیع الثانی پا دی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ ولیگو دیو بود توران ولد پارا اغا بود تولیکی گی الفلس فلس فلس و توی دی بود تا او داد قبیل طی طی و قبیل و مشهور دیر مشهور قبیل دا عربو دا دوی مشهور بوتو و غد بوتو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علی بن ابی طالب کو دا غسر یو نمسل کسان کرو او دا یو نمسل طول پا انصارو کیو سل او خانو پنزوس اسنو او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی گلوی ورزی پی نو سحر ٹیم کی دوی عملو کڑا پا دی قبیل طیبانی نگی دا غوی بوتو کنا سحر را خطو جی دا ٹیم کی پا عملو کڑا دا غبوتی اوران کو او قیدیانی تیم را وستو
مالي تمرولو بيزي غدي تمروستي ها بدي دا كم قيدياني تروستي بدو كيو زنانوا صفانة بنت حاتم صفانة او دا عدي بن حاتم رضي الله عنه فوردة او دا حاتم الطائي حاتم الطائي هو انت زورد ليك انا دا عرب مشهور كريم دا دا غير لوردة ودا قبيلة طيدة كان دا إذا أنا بكيم رأوا استيشوا ودا دي رورتي وعدي بن حاتم تبي إسلام قبول كده وصحابتي جور شو أغلى أرشام تو تختيت أغلى أرشام تو تختيت أو بدي تري كيسر علي بن أبي طالب رضي الله عنه أغبوت سكو أغلى ختمكو سنو مدا بوت فلس أو أغزين قيديان مرأوا استو أو ألت دا أغزين بيزي قدي مرأوا استي وسامان مرأوا استو ساماني تمرو عدي بن حاتم الطائي رضي الله عنه دا إسلام سن قبول كره لدي وزاحت حديث كي دي سيلا جيوب بدي باركي روايات شتي عدي بن حاتم رضي الله عنه بقبله ويويجي كلا دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا شاه سواران رالو كان پنزوس أسونا أو سل أخان يو نمس الكسان دي علي بن أبي طالب مشارته ويجي كلا زور ورشو بدي قوم بني ويجي وتختي من الشام تربت العالم نيباز كساني قيديان كلو باغ قيديانو كي يوسوكوا داغ خوروا صفانا سبحان الله تي كلا دا قيديان راه واستيشو كنا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روتو دی قیدیانو تیدیسی کتو کتو قیدیان دیسی بصف کی ولارو نو دی دقید خور چو دی عدی بن حاتم رضی اللہ دیر تکڑ خزو دیر جبور خزو اگی خبر شورو کر ویا رسول اللہ اید اللہ پیغمبر حلق الوالد پلار می مر لے گورے پلار زمان سے دی مر لے گورے وغاب الوافد اپا ما بسرات لن كي او زمان خیل چی ساتین اگر انا غیب شئی سو کیا دی رور یا دی رور گولی تختی دلی فمن علی خرس روکا من اللہ علیک اللہ تزرکوک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم من وافدو کی سو کی دی دا جتا بسی برازیو سا خیل ساتو ويزمارور عدي بن حاتم خا الذي فر من الله ورسوله أقد الله ود الله تبي غمبرنا جي تختيد له ده أقعد عدي هذا غمبر صلى الله عليه وسلم لا شو جوابي ورنك بل موقبا نجي بيغمبر صلى الله عليه وسلم راجع قيدي الناس وده بيا باسيد ويا رسول الله هلك الوالد بلار قرر زمان مرلي رور تختيد له فمن علي خرس روك الذي تزرخوك پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اقشر خبرو تو بیو کرو یا غرور دیا دیا اگر چی تختید رہے دا اللہ نا او دا اللہ دا پیغمبر نا تختید رہے پدریم پیر چی بے ہوری دا ناغی بیا دا خبرو کرو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو قد فعلت تا چی سوئے دقشان بیو کرو تم آزاد کرے خو یوکار بداو کی تادیب نکے گرے مدینہ کی خب آرام موسیقا تا تعیش سوک سنوئے دا اخلاق دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نن سواجی دا خینزیر و دا شادو دا اولاد راو لگی او پا آغا پوری مزاق کئی و دا آغا پا اخلاق پوری دوی خبر نئی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خوئی نا بازوی دا دا دہشتگرد و مذہب دے او دا دا زناور وی مذہب دے مذہب وی نرا شکر سنگ اخلاق دی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سنگ اخلاق دی دا صحابہ کرام او بین دیندار و خلق دا وسط پوری چیو دیندار انسان ولادی پلار باندی نو با تب مطمئنه چه و سرد اللہ نیریگی کدی خور دا غزی که پری خودا کدی مور پری خودا کدی لور پری خودا و رب الكعب یقین بدی چه زمان خور دلتا پسده پا امن کی رزکی چه دا سرد یریگی دا اللہ نا یریگی خو سرد آقا چانه چه سوک نیریگی دا اللہ نا دا اللہ نا چه سوک یریگی دا آقا نسیر خو دا اللہ نیریگی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو تایدیم کوا کسوک دیتے ملاوشو ستاسو دا قوم
او تی بویستا سوالا قوتن و بیاخ پا حرام لارشا خوچی سوک نی ملو شوی نو زمان اگر یہ سید پا دکا ٹیم کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چلارو یو سڑے دکا زکی ولارو وی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ راگ پا دی صفحان بسی وی سلیح حملانا دی پیغمبرنا دی سورلی سوالو که مال سورلی راکا تو پا واپس دیخ پلی علاقی تا تالو سورلی پکار دا سامان پکار دا دتو ہے آخو دیسی انسان لگه سنگ چی بازوی وی لا تکی دا اگر پا جب کی نو کچر تا دا کلیمه نو اگر پا لا دا سر ویلی نوی دا دا اگر پا خوی کی نو چی شیطو گوڑا اگر وی نا را اگر وی رسول اللہ زخو بزم سورلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم موسکی شو وی سورلی او دا سورلی نزیاد بدل درکو سورلی کپڑی سامان چی سو وٹو جو لور کرو دلال پا دکا پسی داریک شام دلال پچا پسی رور پسی دیر نرا خزاو لال پا پلار پسی دا حاتم تایی بچی دی گوری دا حاتم تایی که وہ خوز بتاو سداغر لگ یسو خبری بیان کرو دیر مشہور انسان پا عربو کی بلکہ عجمیم پیجی نی دا دا اگا بچی نی او دا اگا وی دو زامنو او یو لور و دای لور و او دا اگا زوی دا عدی او یو بلومو دیسی وی لکی گی تاریخ کی وی چی کل داورا دا اخبر رولی وریدو وی لقد فعلت فعلتا ما کان ابوک یفعلوها تا خو دیسی کار کرده دی رور تاوی جستا پلار چا تا دا کار نده کرده و تختی دی ده کم طریقه دستایی تا تختی ناگه اگو توی ویت سرا تاوی دیرو خیار خزو اگو مشر خزو بوده و تاوی ویلار شا که پیغمبری جو خوخبل زی تاو رسی دی ایمان با پیراوده او که باچای نوم زور و سر دیر دی تا بچ هر طرف تستا سده خیر دی بگی فائده دیلار شا ناگوی سید عدی بن حاتم بخبل وی زرال مدینیت وی جی سنگ رانن وطم کنه جمعت رانو عدی بن حاتم خو مشهور مشهور سڑه و ده مشهور سڑی زویل وی جی سنگ رانن وطم آو خلقو کدو تو جاء عدی بن حاتم جاء عدی بن حاتم ده عدی بن حاتم او جمعت کی شورش و یو خیسته انده که انسان وی ناسو داسی خیسته انسان جی وصف داغا نبینو لیکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی زور داغوا دکی نست وی ما تاوی چی تا عدی بن حاتمی مجی آو اتختی دل اتوی دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبرنا آوی زی تختی دوی رازه وی کور تی روان کرم وی جو کور تی کور انزیلو ناس منازیلو وی رویت کی رازی هر سڑیل با آغا مقام ورکی کم چی داغا دے دا غٹ سڑے دے دے بازو خوالے چی مشہران کسان رائی شی که کشہران رائی شی که مخوریز رائی شی که عام طول اسر دے دا معاملہ سی یو شای نا وستا بیٹکتے و علیم را گئے ستا بیٹکتے و امیر را گئے تب دوانو یو شای قدر کی یو مشر سمنگی را گئے دا جرگو سڑے را گئے دا قبیلی مشر را گئے یو عام سڑے را گئے تب دوانو سر نا انزلو ناس منازلو هر سڑی سر اخبر معاملہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی رازا عیدی رازا ویزو اس پلا رکی پا سوچ کیم چی دا پیغمبر دے کدا باچا دے یا خود پیغمبر دے رشتی نے او یا دے سرے باچا دے بس باچایی دا زوری دے ویو بڑی و تاواز گو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی فستوقفتو امرأت ضعیفہ کمزوری خزوا بڑی خزوا اگر وہ تاوازو کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گورا گیا ولار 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 اگر وہ تک پلے خبری کوری وہ ما پجڑکی ہوئی چرا بچائی نو خدا ہوئی نہیں دب بچائی نو خوئی اگر دیسی نہیں بچائی دی خیز تریسی ودری او بید و سر ولاری دیسی عجز و زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی کل کورتا ورسید یو بالخ رواق است وی ما توی چی عدی کینه با دی بالخ باندی وی ما چی نتاسو کینه وی چی نتا کینه بالخ باندی
او بخبل بزمك باندې کیناس وی مجد باچا نه ده ده باچا اینو خوی نه ده دوسی او جز انسان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عادی تو ویتا ببالک باندې کینا واغا بزمك باندې کیناس وی ما تیوی چی عادی تو ولی تختی دلائی دا لا الہ الا اللہ نه سی چلی چی تا دی نو تختی دی تر دی تکی نو تختی دی اللہ اکبر چا اللہ لوی دی نولد الله نو لوی سوکشتی سا عادی اسلم تسلم اسلام قبول که پا سلامتی که بیده مختصر خبرات وی ما اوتی چیز ما خبال دین ده زسن دین پریدم وی ما تیوی چیستا دین زستان خبی جنم عادی تیسو وی ستا دین گور زستانم خبی جنم وی ما اوتی چیز ها سنگا وی ما تیوی چی الست من الرکوسی تر رکوسی مذهب بانی نی رکوسی مذهب دا یو دین دی چی نصارا و صابعین و پا منز کی دی دا سیو جدا گونتا که مذهب وی تا دکا مذهب بانی نی و انت تأکل مرباع قومک تا مرباعون خوری دخ پل قوم مرباع ستا وی جاہلیت کی دا طریقہ وی چی کلب غنیمت واغستشی و جنگ کی نو سلورم ایسب تی مشر آغستا سلورم ایسب مکمل دا چاوا دا با دا مجدی تا مربع وی تاوی دا خپل قوم ندام خوری ویزا غلو مزاکی چیزا خورم دا خبرم دا سیو چیزا رکوسی اما رکوسی مذب بانیم او دا خبرم سیو چیزا مربع خورم ویزا غلو ما وی ما تیدی سیو کتوی چی فا انا هادا لا يحل لکا فی دینک ستا پا دی مذهب رکوسی که دا مربع خورا کولی جایز دیز تو پا پل مذہبوں برابر نہیں روان چی تو ایزا پا دین باندی ہوں سبحان اللہ دیسی جواب ہے لورکو تیوی رکوسی او مربع کرے او خرم مربع نوی دا خستا پا دی مذہب کی حرام چی تسنگ دخل کرنے دا سلو رو مبرخا آکی دی وی چی دا خبر اکڑا نوی سخت زلیل شو مذہب پیغمبر پا ماکی او بس زلط میں دا خبر رہا چی دا خبری دا عام چا عام چاہنے دیدہ سڑے پیغمبر تھی وی بے ما تدوی چی اے عادی تسوی چی دسر دا خلق کمزوری دی او تسوی چی دسر دا خلق غریبانان دی پا اللہ را تقسم خورما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم متووی یو دیسی وقت برایشی چی حیرا علاقہ چی دا حیرا دا دین با یو خزر وانشی او دا اللہ کور تا بزی یوازی او نبا یریگی سرب بدا چانی یریگی دا اللہ ندیس امن برازی او دا کسرا باچا دا خزانی بم اللہ منگل را کئی وی ماوتوی چی کسرا ابن حرمز گیا دے اگر کسرا باچا وی ماوتوی جاو او دا خزانی با او دا مالون با دوم رڈیر شی چی سوک بے قبل ولو علم نی عادی بن احاتم پخبل وی وی دو میلی دلی دی او پا دریم امیم یقین دی زکی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیلی دی پا خپل وی مالی دلی دی چی دا حیرا لاقین خزر آوتی دا یک یوازی مکیت تلی دا او دا مکین بیا واپس پل لاقیت تلی دا او صرف پا دا اللہ نیرید دا بلچانا بنا ایرید دا او دا بی مولی دو بلکہ ویزا پا خپل پا آغا کسانو کیو ما کمو کسانو چی دا کسرا خزانی فتح کردی دی او پا دی دریم امیو یقین دے پا اللہ میری قسمی دکی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی تھا اسلامی قبول کو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بے دیر عزت کو ولی بے دیر عزت کو مشرانو کی او دا بے وی اذا اتاکم کریم قوم فاکرمو دیو قوم عزت من چی راشنو عزتی کوئی دیو قوم عزت من چی راشنو سی کوئی عزتی کوئی بے دیتی تب اوسو کو دی عدی خفپلار بارکی ویا رسول اللہ زمان پلار ویا مشہور سڑے ویا اگر با مسکینان لڑی خوراک ورکو و غلامان بیزا دول اللہ بولا دیس عجر ورکی وینا اگر دیسی سا گختو چو تا میلوش یعنی اگر پا دیبان دیسی پتخ پل گختو پل شہرت گختو اگر تا میلوش عجر پا دینا میلوی حاتم الطائی تا دیر مشہور انسان تیر شید پا عربو اخری رسول منٹ کے در بارکی تر خبری کو او دا دوی دا قبیلہ دا طی
دا گوره دا عربو مشهور قبیله دا چی دا پا شمال دا جزیرت العرب کی رازی او نن سبا غزیت سوی لکی حائل ای سعودی عرب دا حائل دا ایدی علاقیو او وسو ملتلار شی دا حاتم طایق قصر التا موجود دی خلق زی وسو سیل لسوک لار چی گوری او قبر ملتش دی او دا دیر مشهور شاعرو خو مشهور پا سخاوت کیمو موری سخت کریم خزوا دیر بانتها دیر مور ندا صفتی زکڑو او زکا عرب متل کی دی دی پلانیت دیسی سخی دی لکا حاتم طایی دیر سخی انسان دیر سخاوت قسی ما دیر زیاد کیا دیر خو وقت بختمی دوری صرف دا یاد کئی دب روزانه لسو خانه للاول ده غریبانه ده باره روزانه لسو خان ده ده طریقه وا روزانه لسو خان اوسم لارشه حائل که ده قصرو گوره اپا دیر دنگ زیبان دیره ده بخبره ده غزی که وسیدو ویچی زمان ده کور خلکو تخکاری چی رازی او عرب وی کنه چی کنه دیسی سوک سخی کنه وی ده پلانی کور ده کلی پا منز کی ره پریشتی ده کلی پا منز کی نی خمانه سه ده خلکو تا معلوم ده خلک زیر از لکه یو نیم سره دیسی چی نه به کور وی نی نه به ملمستی ها وی نی نه به راش وی نی نه به در شوی نی او بس اللہ بخلی یو نیم سره ده کور کلی پا منز کی ده سمانه ده کلی منز کی خلک دی زیر از یار سره ده معلوم ده نه پلانی کور کم زیگی ده زیگی ده لکن کل عرب دیسی وی ده پلانی ده کور دروازی دنگی دی ای سمانه یعنی قسم قسم خلق زیرش کلا خلق دیسه وی وی ده پلانی پا کور کی ایری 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 دی هر وقت خور لگه دره ملمانه ده ده عرب وی دیسه مطلو نهی وی که دیسم وی ده پلانی پا کور کی چی شور شی نو اوخانم یریگی ای سمانه اوخان یریگی چی منگ بوسه لالی او داد ازوانان و قیسی چا ازوانان و چی کوری منسکی و کوری معروفی و کور کی ریڑی ران سبا دیر لگ دی زمان پختنو کم دا صیفت ہو خوص پا کمی دو دے او سبحان اللہ پیسی دیری گی بخل و سر دیری گی پوکا مشران زمان گا غریبانانو اکثر غریبانانو خوب دیر سخاوت والا خلقو دی حاتم طایب سی او پیر یو خزرال دی شپی ولی و تاو ٹکو او سر ماشوم جڑلی ناغو تیس خزمتو کوی ماشوم جاڑی ناغا اخبرو کسان تیوی کسی بیزه گڑا لالی ولالی علالی کی ولا اخوی سنیشتی وی او خانو که ولی سنیشتی علالی کی وی نیشتی او خانوم نیشتی ختم شوی اخوار سجستا مخید عزی تیو علالوی ده دسر یو اسو دیر معروف چی پده بسو لری نخلق را تلو ده تبوی ده اس پا منگ را خرس که نو بیا خپلو خادمانو توی داگه اسو لالال کئی آگه اسی سب دیو ماشون دو پارا لال کرے دوم را سخی انسان او دا سخاوتو سم پا دی عربو کی دیر تی او دیوم دی حائل داگه علاقه دا او سم دا دی سخی خلق تی او خس سخاوت پا کی تی و اللہ دی سخاوت پا من کی پیدا کی دیر خسیفت تی دیر خسیفت سخاوت نو عدی بن حاتم در دزوی دی عدی در حاتم طایی زوی دی که چرت اللہ دیسی یو موقع را کرزان لی نو انشاءاللہ یو رز بطا دی حاتم طایی دی سخاوت دیر قسی بیان کم دیر ناشنا سخاوتو دید خودلتا مصیب توسده دولی چی حاتم دیسی عدی دی حاتم طایی زوی دی عمر بن خطاب ردائم بدا دیسی پت کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا دیر اکرام کو او دے وش پیتا ہجری کی بیا وفات شوئے دے او شپک شلی کال عمر کی وفات شوئے دے شپک شلی کال عمر کی دا عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ وفات شوئے دے نو پا دیوانی با اکتفاو کو او انشاءاللہ باقی چی کم واقعات تی او کم وفدون دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال راگلی دی باس سریعی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیگلی داگی وضاحت بم انشاءاللہ پر روان درس کی کو اللہ دی منگ پوو کی پا قرآن و حدیث من دی اللہ سبحانه وتعالی دی منگ دی پیغمبر پا نقش قدم روان کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.